बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू आज़ाद अकेडमी BJR। द अंग्रेज़ी ग्रामर पर पुख्तो ژبه کې په اسانو ټکو کې کوشش کو چې ځان په پوهه کو نو په دې سل د لیکچرو په دې سلسله کې مونږ نن یو کم شی باندې چې بحث کو نو هغه لګونته کې کمپلیکیټډ دی. عام طور خلک د هغې په دغه باندې په استعمال او په جنګلو کې لږ کمپلیکیشن محسوسوي، خو اگر چې هغه دومره نه دي ډېر آسان دي. هغه څه شی دي؟ هغې ته مونږه انفینیټیوز وایو. انفینیټیوز بنیادی طور د ټو پلس بیس فارم اجکټیو نه جوړیږي. ټو پلس بیس فارم اجکټیو لکه ټو ریډ، ټو سپیک، ټو ورک، ټو کال، ټو ډرایو وغیره وغیره، چې یعنی بیس فارم اف دی ورب نه مخکې ټو لګېدلی وي نو هغه ته مونږه انفینیټیو وایو. خو ضروري نه ده چې همیشه د ورسره ټو لګېدلي، کله نا کله صرف بیس فارم اف دی ورب چې دی نو هغه ایز انفینیټیو استعمالیږي. په دغه لحاظ باندې مونږه انفینیټیوز بیا په دوه غټ کیټیګریز کې تقسیمو. یو ته مونږه ټو انفینیټیو وایو، یعنی ټو پلس بیس فارم اف ورب، او بل ته بیر انفینیټیو وایو. بیر انفینیټیو هغې ته وایو چې د هغې نه مخکې بیس فارم اف دی ورب وي، مخکې د ټو نه وي استعمال شوی، لکه ورک، سپیک، لاف، ټیچ وغیره وغیره. صرف دا بیس فارم اف دی ورب چې دی دا انفینیټیو په حیثیت باندې استعمالیږي او اکثریت سره ټو لګېدلی وي. خو ضروري نه ده دا ټو د دې ضروري حص هم نه ده او دا د دې ضروري څه علامت دی چې ګنې ټو سره لګېدلی و انفینیټیو به که ټو سره نه نو انفینیټیو به نه وي، بلکې بغیر د ټو نه هم انفینیټیو کېدی شي چې هغې ته مونږه بیر انفینیټیوز وایو. راځئ لږ په بورډ نظر اچو نو ډېر په اسانه باندې کېدی شي چې په دې مونږ پوه شو. د سنټنسز باندې نظر واچو. ټو ار از هیومن، ټو ار از هیومن، په دې کې دا ټو ار چې دی نو دا انفینیټیو ده. اوس د دې په فنکشن سوچ کوو چې دا په سنټنس کې فنکشن څه کوي او د هغې په لحاظ به مونږ پیژنو. که دلته مونږ وګورو نو ټو ار از هیومن دا انفینیټیو ټو ار چې دی د فنکشن دی دا د سنټنس از سبجیکټ استعمال شوی دی. او مونږ وایو چې د یو سنټنس سبجیکټ چې کوم وي هغه به څه شي؟ هغه صرف ناون وي. نو لکه دلته د انفینیټیو فنکشن چې دی نو دا د ناون دی. ټو ریسپیکټ اور ټیچرز از اور ډیوټي. خو دې سره اوس دلته کې چې مونږ ګورو په دې سنټنس کې ټو ریسپیکټ چې دی نو دا انفینیټیو استعمال شوی دی او یو ځل بیا دا د سنټنس سبجیکټ دی چې سبجیکټ دی نو لحاظه د دې فنکشن د ناون دی، یعنی لکه د ناون فنکشن کوي دلته کې، د ورب نه کوي، د بل پارټ اف سپیچ نه کوي، د کم شي فنکشن کوي، د ناون فنکشن کوي، ځکه چې ایز سبجیکټ استعمال شوی دی. خو ته به بیا وایې چې ایز سبجیکټ استعمال شوی دی نو اور ټیچرز دا خو سره ایز آبجیکټ هم لګېدلی دی، دا خو یو قسم له دی آبجیکټ هم دی. ټو ریسپیکټ د دې آبجیکټ دی دا، نو په دې ځای کې بالکل دا د آبجیکټ هم دی. لکه د دې مطلب دا شو چې دا انفینیټیو چې کومه ده دا سبجیکټ هم کېدی شي د یو سنټنس لکه د ناون، خو ورسره دا د ورب غوندې آبجیکټ هم ولي. نو په دې ځای کې به موږ ګورو چې دا انفینیټیو چې کومه ده دا بیس لکه فنکشن د ناون کوي، خو ورسره په دې کې د ورب هغه فورس هم موجود وي، دا د ورب هغه کوالټیز هم پکې موجود وي، دا یو آبجیکټ هم اخلي لکه د ورب غونته کې. دلته راځو آی لایک ټو ریډ. اوس په دې سنټنس کې موږ سره ټو ریډ، ټو پلس بیس فارم اف دی ورب ټو ریډ، دا زموږ سره انفینیټیو ده. دلته کې دا انفینیټیو ټو ریډ چې دی نو دا د ورب لایک آبجیکټ دی، د آبجیکټ په حیثیت باندې استعمال شوی. اوس په یو سنټنس کې چې آبجیکټ وي نو هغه خو به ناون وي یا به پروناون وي. نو لکه دلته کې د انفینیټیو فنکشن څه دی؟ د ناون فنکشن یې کړی دی، ځکه د ناون فنکشن کړی چې دا د سنټنس آبجیکټ دی. آی لایک ټو ریډ ناولز، یو ځل بیا هم اقا انفینیټیو ټو ریډ ده چې آبجیکټ دی د ورب لایک او فنکشن یې د ناون دی، خو دلته ورسره بیا به ته وایې چې یاره بهی دې سره خو ناولز لکه د دې آبجیکټ هم راغلی دی،
د دې to read د دې یعنی د دې infinitive object دی سوري نو لکه دا خو به په دې ځای کې object خو سره verb بلی نو په دې ځای کې موږ بیا دا وایو چې دا infinitive چې کومه ده دا فنکشن کوي د noun دا به د سنټنس یا دا به د سنټنس object هم کېدی شي خو ورسره دا لکه د verb په شانې object هم اخلي نو لہذا دې کې دواړه کوالټیز موجود وي د noun او د verb د دواړو دغه رنګه راځو دیتا we tried to reach there early اوس په دې کې infinitive موږ سره ده to reach اوس ته به چې to reach infinitive ده او object دی د verb tried نو لکه فنکشن یې د noun دی د noun فنکشن یې کړی دی خو ورسره دې سره خو دغه هم لګېدلي دي adverbial modifiers هم لګېدلي لکه there adverb of place early adverb of time لکه دا هم سره لګېدلي دي او دا خو صرف verb بلی adverbs خو صرف او صرف qualify کوي verb نو لہذا دا څنګه به دلته کې لکه noun کې دی شي د دې فنکشن لکه موږ دا وایو چې د فنکشن noun دی خو ورسره لکه دا د verb غوندې کې adverbial modifiers هم اخلي د دې نه موږ په دې نتیجه ورسېدو چې infinitives چې کوم دي نو infinitives nouns دي خو ورسره په دې کې د verb صلاحیتونه هم موجود دي لکه دا د verb په شانم دي دې ته موږ ویلی شو noun verb یا verb nouns ورته ویلی شو یا noun verbs هم ورته ویلی شو په دې وجه باندې ځکه چې noun ورته ځکه وایو چې دا په سنټنس کې کوم فنکشن کوي نو هغه فنکشن د noun وي لکه یا به دا د سنټنس سبجیکټ وي یا به object وي چې کله د سنټنس سبجیکټ شي یا object شي نو د سنټنس سبجیکټ یا object خو صرف noun کې دی شي نو لہذا چې دوی کله راځي as subject as and object نو د دې مطلب دا شو چې د فنکشن د noun دی ځکه چې دام د سنټنس سبجیکټ یا object شو نو فنکشن یې د noun وکړ نو لہذا دا nouns دي خو د دې سره دا وی nouns او دی دا اخلي دا فنکشن د noun کوي په یو سنټنس کې خو ورسره په دې د verb غوندې کې صلاحیتونه هم پکې وي لکه دا یو خپل object هم لرلی شي او ورسره adverbial modifiers هم د دې سره استعمالېدلی شي نو دا په یو قسم له موږ ورته ویلی شو چې noun verbs دي اوس موږ two infinitives موږ دوه کیټیګریز پکې دوه اختره وویستل چې یاره یا به two infinitive به هغوی two plus base form of the verb د two نه وروستو چې base form of the verb ولګي نو دا به infinitive دې ته موږ two infinitive وایو خو ضروري نه چې هر ځای ورسره two لګېدلی وي د دې base form of the verb سره صرف base form of the verb هم infinitive کې دی شي لکه د دغه فنکشن هم د سنټنس سبجیکټ یا object کې دی شي لکه څنګه چې to infinitive کې دی شي بغیر د to نم infinitive صرف base form of the verb هم infinitive کې دی شي نو بیا سوال دا پیدا کېږي چې په دواړو کې به فرق په استعمال کې څه نو لږ غوندې فرق خامخا شته bare infinitives base form of the verb چې صرف راځي دا زمونږ سره څه یو ګروپ اف وربس دي چې د هغې نه وروستو کله انفینیټیو راځي نو هغه به بیر انفینیټیو وي لکه بید لیټ میک نیډ ډیر سی هیر دې سره موږ پلس بیر انفینیټیو دې سره موږ بیر انفینیټیو لګو دې سره ټو انفینیټیو نشو لګولی لکه هی بیډ می sit down زه دا نشو ویلی چې he bade me sit down دا نشو ویلی چې he bade me to sit down to لکه سره دلته نشو لګولی یا مثال په طور لکه د سنټنس کې دی I would not let you go نو دلته دا go چې کوم دی نو دا بیر انفینیټیو دا انفینیټیو ده دا د دې let object دی دا د let object دی نو لہذا فنکشن یې د noun دی نو لہذا دا انفینیټیو ده خو to سره نشته ولی د دې let verb په وجه باندې یا he made me run fast made make نو وروستو لکه بیا
to run fast منګه نه لګو صرف bare infinitive لګو run fast دغه رنګه I saw him crying sorry I heard him crying was here crying دلته کې I heard him cry sorry I heard him cry دا چې کوم دی دلته دا cry چې کوم دی دا د verb here hold چې past form دی دا د هغه object دی نو چې object دی نو لہذا دا خدای verb بنیادی طور خو الته function د noun دی نو لہذا دا infinitive ده خو to سره نشته ولی نشته د verb here په وجه چې دا verbs دي د دې نه وروسته چې کله موږ infinitive استعمالو نو bare infinitive استعمالو یعنی infinitive without to دینه علاوه some modal auxiliaries دي لکه will, would, shall, should, may, might, must, can, could د دې سره موږ bare infinitive لګو د سره to infinitive نشي لګېدلی لکه مثال په تور باندې they should work harder اوس دا موږ نشو ویلی چې they should to work harder دغه په غلطي لکه دې سره دا work چې دلته کوم دی دا infinitive دی د دې should object دی خو بغیر د to نه دی to infinitive ورسره نه ده لګېدلی ځکه چې د دې auxiliaries special model auxiliaries نه وروستو چې دغه راځي infinitive نو هغه به bare infinitive د دې نه علاوه څه terms دي چې د هغې نه وروستو موږ سره bare infinitive استعمالولی شو to infinitive نشو هغه دي had better had rather would rather sooner than rather than د دې سره موږ bare infinitive استعمالو لکه مثال په طور he had better ask permission نو په دې کې موږ سره infinitive ask راغلی دا ask word ask چې دی نو دا د had better object دی function یې د noun کړی دی دلته اگرچه د verb base form دی خو function یې د noun دی لہذا دا infinitive ده دا infinitive دی خو bare infinitive لکه دی کې to نه دی لګېدلی ولې دا د had better په وجه باندې دا had better had rather would rather sooner than rather than د دې نه وروستو موږ bare infinitive لګو یعنی د bare infinitive لګولو دپاره دا درې ګروپه د verbs ما جوړ کړي دي چې د دې نه وروستو کله موږ infinitive لګو نو به bare infinitive to infinitive بنی دا یو څو پکې main verbs دي دا یو څو چې کوم دي نو دا modal auxiliaries دي او دا یو څو terms دي چې د دې نه وروستو bare infinitive لګي bare infinitive د باقي وربونو یا د باقي term سره بیا ټول سره بیا to infinitive لګي هغوی سره bare infinitive نه لګي نو دا د infinitive چې infinitive وایي څه ده او په سنټنس کې د هغې فنکشن څه دی د دې استعمال چې دی په دې باندې ما په بل لیکچر کې خبره کوم. Thank you very much.